ټول افغانستان ته دی مبارک وی. افغانستان یو ځل بیا تاریخ رقم کو. افغانستان ایمرجنګ ایشیا کپ فائنل وګټلو. سریلانکا ته په فائنل کې یو ډیر غټ شکست ورکو. د افغانستان له طرفې په فائنل کې الله محمد غزنفر او بلال سمی آؤټسټینډینګ بالینګ وکوچ د سریلانکا بیټسمینان زیات سکور لپاره نخل او په بیټینګ کې بیا د افغانستان له طرفې صدیق الله اتل زبردست بیټینګ وکړو. ذمہ دارانه بیټینګ وکړو. میچ چې کوم دی صدیق الله اتل فینش کو چون کې پمنس کې د سپینرانو بالینګ ډیر زیات ترن خوړو. میچ سختې دو حالت تتلو خو صدیق الله اتل ذمہ داری سره بیټینګ وکړو. کریم جنت راغو چکی یو خلی او میچ د افغانستان د پاراسان کو مکمل سکور کارډ سره شریکومه. افغانستان یو ځل بیا ریکارډ جوړ کو او داسې لګي چې راتلونکي ټایم کې افغانستان به په ایشیا کې مطلب یو خو د انډیا ټیم په ټاپ باندې روان دی. په ایشیا کې بیا د پاکستان ټیم مخکې په ټاپ باندې خو چوس د پاکستان کم پرفارمنس روان دی. څه د پاکستان کرکټ بورډ نا اهلای په وجه باندې څه د هغې منیجمنټ نا اهلای په وجه باندې او د افغانستان چې کم کرکټ حالات دي لږي داسې چې ډیر زر به په ایشیا کې د یو ډیر غټ نوم جوړ کړي. جی ایمرجنګ ایشیا کپ یو ګټلو. مکمل سکور کارډ طرف له راځو. نور ډیټیل باندې او بعد کې ډسکشن وکړو. کم میچ شوی دی فائنل میچ په هغې باندې ډسکشن کوو. تاسو له په سکرین باندې سکور کارډ ښکاري. سریلانکا کړیو 133 رنزونه. 133 رنزونه اووه کلاډیان اوټ شل. ورونه مکمل وهلیو چې افغانستان ورپسې دغه سکور 19 اوور کې چیس کړی دی او صرف درې کلاډیان د افغانستان اوټ کړو. ډیټیل سکور کارډ ته موږ راشو. سریلانکا ډو منې بیټنګ کړی. ټاس یو ګټلو. بیټنګ یې واغېشتو. یشودا لنکا یو رنز 15 ادار 15 رنزونه کړي دي. څلور پکې نوانډو کړي دي. ویکرماسینګا څلور رنزونه. پاون شل رنزونه. څلور شپېته رنزونه پکې. ساحن ارچا چې کړي چې لکه په سټارټ کې د بیټنګ لاین اپ تاسو د سریلانکا وګورئ. ډومبني څلور کلاډیانې انډر 10 رنز باندې اوټتي. خو بیا په اخر کې ساحن چې کوم دی ښه سکور کړی دی. ورسره نیمیش پارټنرشپ جوړ کړو. 23 رنزونه جوړ کړل. کینې سریلانکا مشکل ده چې سل رنزونه هم کړی وي. مینډس 0 او دوشان هیمانتا شپږ رنزونه کړي. نټ اوټ پاتې شوی دی. د افغانستان بالینګ وګورئ. جی الله محمد غزنفر څلور اوورونو کې 14 رنزونه. 2 وکټې اخیستلې دي. بلال سمی څلور اوورونو کې 22 رنزونه. 3 وکټې اخیستلې دي. نور پکې 4 وکټس نه دي اخیستلې. عبدالرحمن 3 اوورونو کې 1.5 ایکسپینس یو صابر شوی دی. کیس احمد ښه بالینګ کړی خو وکټ نه اخیستې. څلور اوورونو کې 25. شرف الدین اشرف 2 اوورونو کې 8. کریم جنت 3 اوورو کې 1.5 وکټ هم نه نشتلی. صرف ټاپ چې اٹیک کم بادرانو الله غزنفر او بلال سمی زبردست بالینګ کړی دی. بیا ورپسې دا سکور افغانستان په 19 اوور کې چیس کړی دی. زبید اکبری په 0 اوټ شو چون کې په سیمی فائنل کې د زبردست بیټنګ کړو. صدیق الله اتل چې کم دی په 55 بالونو 55 رنزونه کړی دی. دا مطلب د خبې ټینګړې ځکه چې ویکټ چې کوم وا تاسو به کتلی میچ چې دغه سپینرانو دومره ټرن کولو چې بلیش نه زیات ټرن کولو. فوټ نه زیات پر دغه سپینرانو ټرن کولو. لکه دومره غټ ټرن په پچ کې بیا راغو چې بیا شاټ وهل دای د پر ناممکن شو. خو صدیق الله تل ذمہ داری سره بیټینګ کو اخیره پورې تل دي. نه ټوټ پاتې شوی دی. جی درویش رسولی کپتان په شل بالو باندې سلور وش رنزونه دم خیننګ سره. هو کریم جنت انډر پریشر زبردست اننګ زو کوچ سټیم بال ټرن خړو په 22 بالونو درې درې رنزونه جوړ کړی دي. محمد اساق پشپک بالو شپاز د ولا میچ نور مسان کو. جی ویل پلیډ محمد اساق هم د سریلانکا طرف یو وکټه ساه نه اشتلې چې دوه اوورو کې ترن زونه ور کړی دي. یو وکټه پکې دوشان هیمان ته اشتلې سرور ورنو کې شپږ وش. یو وکټه پکې ایشان ملنګ اشتلې چې 3.1 اوور کې شل رن زونه ور کړی دي. بقایا نیمیش سرور ورنو کې سلویخ ایکسپنسیو نیپون ریسینګ کا په دغه د افغانستان سکور روان شو. یو اوور کړه پاګه کې نور لس رن زونه ور کړو. ریمیش منډ سرور ورنو کې 13 خبالنګ خو وکټ نه وشتلې. مدارا سریلانکا مکمل سکور کارډ دی. جی افغانستان فائنل په اوو وکټو باندې وګټلو. افغانستان ته ډیر ډیر مبارکي. زبردست پرفارمنس ثرو د ټورنمنت د افغانستان افغان ابدالیانو کلاډیانو کړي دي. صدیق الله اتل زبید اکبر الله محمد غزنفر کیس احمد ټولو پکې زبردست بیټنګ کړي. کریم جنت دې نه علاوه درویش رسولی هم خو مطلب زبردست بیټنګ زبردست پرفارمنس د افغان د لوبډلې طرفي ظاهر شوی دی. جزا مکمل سکور کارډ خپل رائے کمنټ کړئ. ډیر زیاته مننه. والسلام.